د سلام پوړندې کولو سره د وی بچي خبرونو ته خراغلاست. د ملي والي د حکومت جای مشر د ولسمشر غنی پر کړنو سخت نیوکه وکړي، وایي حکومت د فلج له ناورین سره مخ دی او د وزارتخونو کارکونکو ټول خپل خپل واندي. عبدالله 13 ورځ لازوانانو سره په ویناسته کې د مطلب سرګندولو سره ویل یو وزیر ته د عالی دولتي مډال ورکړه له د سره له مشورې پرته تر سره کیږي. د ایواد په بیلابیل سیمو کې د ملي پوسټ په عملیاتو کې د دولت اتویش وسلوال مخالفین ووژل سول. ملي دفاع وزارت د خبر پاڼې په خبرولو سره وایي په دې عملیاتو کې د تیرو 24 ساعتونو په ترڅ کې د ولس ولایتونو په شاوخوا سیمو کې ترسره شوي د دولت 29 نور وسلوال مخالفین ټپین شوي دي. د سرچینې په وینا په دې نښتو کې د ملي پوسټ یو له سرتیرو هم خپل ژوند له لاسه ورکړی. په ننګرهار کې دوه ماین خښون کې د خپل ماین په چاودنه کې ووژل سول. د ننګرهار د سیمیزو چارواک په وینا دغه پیښه تېره ورځ د خوږیانو ولسوالۍ په مملې سیمه کې هغه مهال رامنځته سوه چې یادو کسانو غوښتل په سیمه کې ماینونه ځای پر ځای کړي، خو موخې ته له رسېدو وړاندې د خپل ماین په چاودنه کې ووژل سول. د سرچینې په وینا له چاودنې وروسته درې تنه د همدې پیښې په تور د پولیس له لورې نیول سوي هم دي. طالبانو وکول اسول د هلمند د لخکرګا خار شاوخوا سیمې په خپله محاصره کې راوړي. د هلمند ولایتي شورا رئیس په دې ولایت کې د افغان ځواکونو طالبانو ترمنځ له درنې جګړې څخه خبر ورکوي او وایي باید د لخکرګا خار او د دې ولایت د یو شمېر نورو سیمو له سقوط څخه مخنیوی وسي. په حکومت کې دننه یو شمېر کړۍ د ټاکنیز نظام د سمون په وړاندې خنډ ګرځي. دا اجرایه ریاست ویان د دې مطلب څرګندولو سره وایي د نظام دننه داسې لاسونه شتون لري چې د ټاکنې سمون پروسه یې د دو کلونو راهیسې له کړکېټ سره مخ کړي. او په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو لوی قومندان د داعش ډلې ته تر درنې مرګ ژوبلې له وختو خبر ورکوي. ښاغلی نیکولسن چې اوس په نوې ډیلي کې د ویلي چې د داعش جنګلۍ پر ضد د افغان پوځیانو تعرضي عملیات د تیر کال په پرتره بریالي وه. بلخوا د ملي امنیت شورا د سیمې وادون ته د ښاغلي حنیف اتمر سفر له ترهګرۍ او په ځانګړي ډول له داعش ډلې سره د مبارزې په موخه د سیمه ییز اجماع رامنځته کول بولي. دا تر دې مهاله وروستي خبرونه، تر بیا د الله په امان.